السلام علیکم. امید لرم تاسو ټول به خیر برابر به تاسو ډیر زیات انتظار وکړو او بس انتظار غړي خدمتونه ولدي تاسو همغه ونډ رزلټ پاو کوو تا او خلک ډرا ریلیټډ سرویس خبرې سکوم نو موږ سره ټوټل کم ډیټا راغله هغه تاسو سجر نه نیولتا فی الحال نو سې په تیسری سمات راغلی ټیک دی جی چې کم کسان پارټیسیپیشن پکې کړی دی په دې کې به ټوټل زموږ سره چې کم کمپلیټ کړی دی جن کسان پکې مور دین ون ای میل کې انٹری کړل ده نو هغه دي 1841 پورې ٹھیک دی جی دا موږ ته ګوګل د سړی نه رپورٹ ملو شوی دی ٹھیک ده بل دا کسان به موږ چې کوم 1841 ای میل دي په دې باندې به موږ دغه کوو لیک ډرا وکړو ٹھیک ده زموږ ډرا سیستم بس دا رنګي فار ایگزامپل دا زموږ سره کوم ای میل دي اوکې دا په دې کې 1841 ای میل نه یو ای میل اوچت کې ٹھیک شو فار ایگزامپل دا کس اوچت کو دا وګورو چې دا څوک دی اچھا دا مسرا ڈیٹا فائل فوڈ دے کم چیز نے مگر رسپانس آگے فل انٹری ہو گئی فار ایگزامپل درخواشی دا کس دے دام سے ہائی لائٹ کو فار ایگزامپل دا کس دے عطا حسین سم تھنگ پشاور لائک دس اوکے منگ پر ڈرا دا سے ترس کی کہو ٹھیک ہے بل کس وقت منگ سے رکھو میں یو کس وش ہو فار ایگزامپل ګورو حاله بل کس راغوتو دا اوس موږ په خپل سیستم کې چې کوچیا دا کس څوک دی دا تاسو څنګه ډیټا اوس ته چیر تاسو موږ ته خپل انفارمیشن راولېږي کنه هغه دلته کې په دې کې زموږ په کار راځي چې یار تاسو موږ ډرا کوو نو هغه سان بیا فاینډ اوټ کوو چې دا څوک دی کوم ځای کې دی کوم ځای تعلق ساتي اوکې بل چې کو دا دلته کې نشته زما په خیال دی ول بل ځنه اپلای کړی اني وی خو لکه طریقه کار زمونږ دای صحیح دی لکه مې بیا کوم کس چې اوس راوخه تو کنه دی خپل فارم لا فی الحال نه اپلای کړی نو ځکه دا حالت کې ډیټا موږ ته راځنه نه خو دی ګوګل سایټ نه کار مکمل کړی دی او کدی بل سایټ ته وګورون دی هغه فایل زمونږ سره نه اوپن کړی نو ځکه دلته کې انټری فاست راځنه نه دا بل کس اوس ګورو اچھا دا کس چې کوم دی هم نه راغلی دلته فی الحال تاسو چې موږ پرون فارم منګویل چې اردا پیل کوي کنه هغه مین ضرورت دلته راځي صحیح دی جی نو مے بی د سدنی کسانو دلته کې انټری بنی کړي خو ګوګل ولا کار یې الریډی کمپلیټ کړی دی تاسو موږ ریکوست کوو چې یار که تاسو دا فارم نه یې درکړي پیل کړی نه نو هغه زر تر زر پیل کوي چې تاسو ریکارډ بیا موږ راوباسو کنه نو چې موږ ته بیا اسانتیا وي صحیح دی جی دا بل کس راغو تاسو په ایگزامپل دې کوما ټیسټ کوم دا جست اچھا دا هو غلط کس راغو نو اچھا مخکې ما شو زنه مزيات کوي کول زکه به نه راتله غلطي کوله صحیح شو مو سیمپل دا لګه ایریا کوي کو خپل سیستم کې به چې کو چیر څنګه چلشته کنه یس دا پوینټ شي داسې موږ سلیکشن وکړو ٹھیک دی جی بس دا جسٹ بریف اوور ویو وه تاسو موږ خوله نو زما د ریکارډینګ مقصد دا و چې تاسو دلته کې کومه انټری کړې ده کنه ګوګل فارم چې تاسو ته موږ ویلې چې ادې تاسو انټری وکړئ دا اوس 933 کسانو پکې انټری کړله مې بي زموږ ځینې کسان به زیات دي نو تاسو په دې کې انټری زر تر زر وکړئ چې تاسو په ډرا کې کبیل فرض کې راخیږي چې بیا موږ یې سرچ کوو نو چې تاسو نوم پکې ٹھیک دی جی نمونه خو زموږ سره دا اوسه پورې 933 شو او ټوټل چې کوم ایمیل یې کمپلیټ کړی دی هغه 1841 دی نو چې څنګه تاسو زر دا کمپلیټ کړئ دونه ډېر زر زموږ لپاره وخی ٹھیک دی جی اوکے بیسټ آف لک آل آف یو سی یو سون